الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ومعزز مخك تيرشي بيانك دمشت الشعبان دروجو فزائل وغيكي من يودو مثال نذكر کله چوی انسان د شعبان د مېستر او جنیسی دا رمضان د پره مقدمه دا او د دا غشان داسې مثال دی لرک څنګه چې منځ د پر خلق مکه سنت کوي اغه فرض مونږ چا غنه مخک سنت یاغه د پره داسې دا یو داس دا مثال دی او کله کله خالد د منځ د رستا به سنت هم کوي لک څنګه چې د ماخا منځ د رستا او در کاته دی د ماخستان مانه روسه دوه رکاته دی یا د مصبخین منزه روسه کوم سنت دی د دې مثال وېداستل کرمزان ته روسه خلک د شواله غشپګرو جینی سیرونو د الله دین او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شریعت انسانيت تقازاده دی کوي چې کله انسان کامې به غواړي خوشحالي غواړي ناغي باندې د الله حکم منل په طریقه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې الله رب العالمین مونږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم را لګړي دي د دې لپاره چې مونږ د هغه تابعداري وکړو او د هغه اتبع وکړو او د هغه په طریقه او نقش قدم باندې روان شو نن دې بیان کې حکمت په تخصیص تر وجود شعبان باندې چې دې کې صحیح مته چې په مېشه شعبان کې ډېر روزيني ول څنګه چې مخکې حدیث کې د بخاري او مسلم روایت کې اغه ذکر شویو دیو جن دغه ذکر کوي اغه حدیث چې موږ وایو ده دي حديث رواد سنن نسائي كالذي داويتشي عن أسامة بن زيد قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما راك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبانا نبي كريم صلى الله عليه وسلم تفرمي وياد الله رسول صلى الله عليه وسلم مګ نړی دل ډیر روزه کې نیون کې چتا بچر تدیر روزي پرمیشت کوي نه ولي بغیر د میشت شعبان نبی کریم صلواتهم فرمایي چې ذلک شهر یغفل الناس عنه بین رجب و رمضان ډیر خلک ایذلک شهر دهغه میشت چې کوم میشت دا شعبان دا په دی دې کې ډېر زیات خلک غافلای کیمو مېشتي کی غافلای په مېشتو شعبان کې چې دا درجب او د مېشت رمضان مېښتا او دا د غفلت مېشت نه دا او هو شهر ترفع فيه الاعمال الى رب العالمين دا هغه مېشت چې الله رب العالمین په دې دی کې دینسان نیک اعمال بر اسمان ته خجي دینسان په کې نیک اعمال خجي فو احب ان يرفع عملي وانا صائم نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا زخواخه غاړم جزمع عمل اغرب الجلال تخیجی چې کوم رب ما باندې د عبادت فرض کړي دي او ز په دغه اعمالو کې چې کوم ما کړی والله تخیجی او په دغه ورځ باندې زور وجې من والله رب العالمین په زمانه پدې باندې خوشاله یي یو سړی چې کړه راضی او نیک عمل کئ قران کریم تلاوت کئ جمعه ته مخه تحیدور مسجد کئ قیام اللیل کئ دغه شان دی اقامت په باندې کې چی اقامت سر مونث کئ مسلمانانو حقوق ادا کئ دغه شان چې کوم د باندې واجبات واجبات ادا کئ هغه چې کوم مستحبات مستحبات باندې عمل کئ خو کول چې دینسان نیک عمل الله تخیجی نو دا عمل چي دي د دې سره په داسې وخت کې دا اوخجي چې په داغه وخت کې ستا دغه شاندار الله رب العالمین په حکم کې چې تا روجنه ويلي نو الله رب العالمین دروځه درنډه ډیر زیات خوشاليږي نو چې الله خوشاليږي او ستا عمل الله تخيجي نو بیا خو بل ډیر زیات خوشاليږي چې تا روجمن ويلي دا او ستا نیک عمل الله رب العالمین تخيجي نو تخصيص تخصيص دې روجي چې کوم د شعبان د میشت دي چپدې کې زیات روجې نیول د غی حکومت مخکې مونږ به نه کړو او دویم حکومتي ادارې چپدې مېش کې الله رب العالمین ته دینسان نیک اعمال خېږي نو چې کله نیک اعمال خېږي په دغه مال کې چې کله عمل خېږي او استاد کوم د روجې نو الله رب العالمین په دې باندې خوشاله کی رونو داده نبی کریم صلی الله علیه و سلم هغه سنت چې ډیر خلکو پرې خو دي دي د هغه سنت چې خلک نه خبر نه دي دا هغه سنت چې د دیپ مبارک خلکو د فکر سوچ نشته دا هغه سنت چې کله یو انسان روزینی سی واغ ته بیا صعوبات او تکلیف وتا پټول کار کی چرته ناغه د یوم الاثنين چې هغه د پیر روزینی ول یا د د ګلدور روزي روزینی ول یا د زیارت روزینی ول چې اپته کې د روزي سنت وي چې دا د پیر دوراسي او د زیارت دوراسي او در شان په هر میاش کډرو روجینه ولنوري چاغې تویل کېږي ايامو لبيض د هر لسما سوار لسما پینځل لسما ورونو درو چی چکل انسان عادت دا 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 او ګرځي الله رب العالمین هغه توفيق ورکړي الله رب العالمین دغه انسان دغه روجینه ولته داسه اسنۍ له څنګه چی یو انسان عادي عمل کړي له څنګه چی مونز مونسکي بي وجنا د خلکو کې چې دا صبر او استقامت نشته د خلکو کې چې د مخ وروخ او روحن ولا نشته دي د خلکو کې چې دروجی اهمیت نشته داخل چې پروچور دا راخلو باندې کوم د خفقېږي چې روجو بیا رااله نغوه جام دا چې د خلک د دین خبر نه دی نو کله د دین خبر شو او دغه باندې کوم دی عملو کو نو دا بیا د روجو تمنا کوي چرمان چې چی کاش چې د راوجي محکمہ نه ولې وی او نو دا مسلې دا مسائل د خپل کورونه کې خپل گاوند کې پلاستیک قربان دي او په درسونو کې ویل بکار دي چې خلک دا سنت نه خبر شي چې کوم سنت خلک نه پاتې شي ويرونو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه سنت چې ډیر خلک د غافله دي دروجه لپاره تمرین دي د روجې د پاره چکم دی او مقدمه ده د روجې د پاره چکم دی هغه سدي چې انسان په جسم باندې د انسان په روح باندې اغه روجې چکند بیا سانه لګيږي د دې وجنه موږ دوايو چې आवाज روجني ول نه بلکې د هغه عظیم شان کتاب چاغیت قرآني کریم ولیکيږي د هغه په دې مش کې تلاوت کول زیات په دې مش کې قيام الليل زیات کول په دې مش کې دغه شان خصاډه را کول پدې میش کې صبر او استقامت ډېر کول پدې میش کې خلکو سره تعامل کول پدې میش کې چې کوم د هغه څه کول چې کوم مخکې تانور اعمال نکول دیو جن چې 1200 مېش تر رمضان تا ورونو چاته چاله سیحت ورکړي چاته الله ژوندګي ورکړي او چاته د مشکل وی دا وخت غنیمت وګړي او دا روژيونه سي او دغه شان خپل اولاد او خپل کورونه کې دا سنت تطبیق کی نو الله رب العالمین بم من ديباندي است الله رب العالمین توفیق راکی چې منګه تاسو دا, دا شعبان رجو او په طریقه د نبی الله عليه وسلم او په اتباك اتباع کې داخل شو الله رب العالمین نسال کو الله رب العالمین زنګ دا ناستا خالص استا الله نصالك کو مبكي زنګونه واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمه الله وبركاته